ټانګ سستا بازار کې چینی اخستون کې ګيله کوي چې 15 کیلو چینی په ځای مونږ ته 3 کیلو چینی ملاويږي چې مونږ په خپل ضرورتونه نشو پوره کوله. دوی غوښتنه کړې ده چې عوامو ته د په زیات مقدار کې د چینو ورکول باور کړي شي. زموږ همکار ایوب بیٹنی دا وخت د ټانګ په یو سستا بازار کې موجود دی. تفصیلات معلومو جی ایوب صاحب څخه تفصیلات دي. اجی دلته سستا بازار یعنی رمضان چې کوم سستا بازار عرفان شهید پارک شل کېدل دلته زه موجود یم. دلته چې کوم سیزون اخلي خلک راغلي دي هغه دا شکایت کوي چې دلته موږ ته 3 کیلو چینای ملاویږي، لہذا انتظامیه ته پکار ده چې موږ ته 15 کیلو راکی. نو دلته چینو اخستون کې راغلي دي، دوی سره به خبرې کو. بل خوا چې کوم د انتظامیه لخوا ایډیشنل اسسټنټ کمشنر حمید الله خټک ته هغه نه به پوښتنه کو چې تاسو دلته کوم چینای ورکو دا خو 3 کیلو چینای دا ډیر خلک داسې دي چې ډیر لرې پروتو سیمونه را درومي. نو تاسو کچېرې 15 کیلو چینای ورکو نو د خلکو به کار پی وسی، دا 3 کیلو چینای تاسو ولې ورکو؟ زه خو عمر ډیر غلن شمشیر مینما دا دلته ټانګ بازار ترانه چینی پسې خو دلته مشته 3 کیلو چینای ملاویږي، کم از کم مشته شي 5 کیلو ملاوي دا نو ښه خبره به وه. کرایه لګو الله رجینا راجو تاسو دا چینی باری کې چې دا غوړل چې را دا خلک یې اشاره لګای زیاته زیاته راکول نو مو ته به फायदा وي. ځنه کسان پکې لګلري نه رسی نو د دې پر مو مخ کې لګا زیاته ور کول بیا چې د سې غا شکایتونه را لو چې را دلی کې ډیر کسان دی لګا غا دا کوم دي چینی ولا ډیلینګ کوي هغه پکې خپل کسان و درې بیا غو زیاته زیاته چینی والی نو بیا دنه بیک جوړي بیا خرڅي نو دی وجنه مو مجبور شو چې را دا خلکو ته دا شی ورسی چې یو پیکیج نو مې مودو ته چې د ویل چاره تاسو دا 3 کیلو د سویر کوي چې دا وی ټولو تر رسیدي سبینه تر ما خام پر ډیر ټیم وی کنه د کې دا نه وی چاره څوک لري نه راشي بیا غته هیڅ شپاتې نه وی وغه تش لاړ شي نو بیا خیرین کوي. نو ان شاء الله فل خدا سیستم صحیح روان ده سه هغه ولا شکایت نشته او کنه مو سره شی زیات پتی کیږي بیا مو دا د عوام شه د مقصد بیا مو په اعتراض نشته که زیات ویر کی څه اعتراض نشته ان شاء الله. اجي تاسو دلته چې کوم چینی اخستون کیو دا غوی خبره تاسو واری دي دوی وینا واسي موږ لری زاینه رایس خو دلته مشته 3 کیلو ملاوسی. بل خو اسه کلا موږ د انتظامیه لخوا اډیشنل اسسټنټ کمشنر حمید الله خټک سیب موقف موارد دي نو د دوی وینا واسي دلته کوم دکانداران دي یا مختلف قسمه خلک دي هغه خپل واړه ماشومان ساتلی وي دلته را درومي دوی څلور څلور 15 زله دغه چینی اخلي. نو په دې وجه باندې چې هغه کوم مستحقین وي کوم مستحق دي دغه شي هغه پات شي نو په دې وجه باندې موږ 15 نه موږ دا خبره کوو چې روزه رمضان شریف مبارک میاشته موږ دغه خلکو ته غټ مقصد مو دي سسته بازار لګول دغه و چې دغه کوم مستحق دي چې دوی ته موږ لس کیلو ورکو خو چونکې دلته چې کوم دکانداران دي یا نور خلک ته هغوی داسې ماشومان ساتلي دي بچان ساتلي دي چې دلته را درومي څلور څلور 15 وارې ځله دغه چینی اخلي. نو په دې وجه باندې موږ دغه چینی 3 کیلو کړي دي چې هر کس ته دغه چینی دا کوم ریلیف سي ده ورسیږي. جی.